شي دي کتار خانونا ستا و شایسته په سلام ټول رقیبان ولاړ دي د کور و مخ ته دي یو نیم سلمینان ولاړ دي هله په څنګ کې ګرځوه یاران چې بې یارانو نسي دا ستا په څنګ کې ښایسته ښایسته ګلان خوند کوي کله سهار کله ماپښین کله ماښام ورځمه زما نشه د یار دیدن د تل مدام ورځمه راله روزه پاته اختر دی ته راځې هو که نه له ما د کلي ماشومان دا ستا پوښتنې کوي هله ستمګره دا دې څه وکړله تنها دې پرېښوم یوازې زندګي ګرانه ده صمد پښتونه شاعري ته دې سلام کومه ستا د قلم لفظونه ما ته قدرمن دي بیخي تا که هېر کړی یم خو زه دې هېرولی نسم له حسنه ذاته یم که مثل چم کولی نسم ته پر جفا باندې غښتلی یې وفا نه کوي تل پر خپل سر باندې روان یې په خوله زما نه کوي تا په ښایست باندې زیات کړي فالور د ټیک ټاک موږ په ځواني باندې لیکونه په میلو واخیستل هله مسنجر خلاص که ما در کړي میسجان و تا ته جواب یې راکړه تیاري زما کوې هو که نه په تورپیکي کې یې ټومبلي دي ګلان رنګ په رنګ په کومر وتې و ښایسته یې دنیا حریانه تا ویل تر مرګه به یم ستا هغه وعدې دې څه سوې اوس یې غریب سوم ته مې نه کوې پوښتنه دی خاص اغیاره سوچ دې دی غلط صدا کولی نسم اخر پښتون یم غلامي زما ضمیر نه منې دا ستا خندا به در بدله په ژړا کمې ورځ موقع ته ګورم تا پرېږدمه هې رقیبه چیرې ویداره رقیبانو
خراب دی په کلم یې مجازي را جوړ که ته په خبرو جوړ کشمیر کې ځای دې ښه پېژنم رقیبه نور قسم په خدای که یوه لاره لرې د ګلستان ښایسته یاران دي زه ځوانۍ منمه اقبال جاني بلال جاني قسم ناراض یادوم بلال جاني اقبال جاني ته قدرمند بیخي قسم ناراض به د یارانو بیخي فخر کوي خانزۍ کې اوسې د حق تر که صبر چا منلې ښایسته ځواني لري پر ما باندې ډېر قدر لري